الرحمن الرحیم دوستانو سلامونه ولیکې پاتې برخه موږ تاسې اوس جوړو زه دې ځای څخه یو شی پر اخلمه ډېر په دقیق نري ډول دلته رسموم او بیا دا شی راوړم دلته زوم ټول را اخلو دا زوم کوو ښه بیا دې ځای نه موږ شی پر اخلو په دې کلیک کوو د دې خواته راوړو دا څوکۍ بالکل نری کوو ورته بیا په دې نقطه انکر پوینټ باندې کلیک کوو داسې بالکل مو څنګه که نری مو کړه زوم په واسطه یې بیرته زوم آوټ کوو بالکل مناسب اندازه کې راغله بیا دې ځای څخه راځو کلیک ورباندې کوو او داسې تاوو او بیا یې راوړو دلته ږدو ثانیهګر دی صحیح دی که ډېر روټیټ کوئ داسې منظم یې روټیټ کوئ دا راوړو دلته ښه یا که دا موږ تاسې لاندې کړو دا پرې لږ د پاسه کو څه فکر کوئ تاسو ښي کلیک ارینج برینګ فورورډ دا مو د پاسه که ورباندې د دې څخه وروسته موږ تاسې دا نقطه زوم کوم داسې او په دې ځای کې زه غواړم چې دا لږ نور هم دې خواته راولم داسې په همدې مرکزي نقطه کې زه راځم سره اخلم یو الیپس را اخلم او د شفت سره دلته څنګه کوم رسموم او دې ته رنګ ورکوم زیډ رنګ ځکه زموږ ستاسې ثانیهګر او دا شیونه داسې رنګ لري او د دې څخه وروسته بیا زوم آوټ کوم دا څه ملګرو زموږ جوړه شوه کافي اندازه خوندوره ده د ټوله سلیکټ کوئ که چیرې دغه ګراید لاینز هایډ کوئ کنټرول جمع سیمي کالن او دا ټول سلیکټ کوئ او دې څخه وروسته کنټرول جی دا دې خواته کېږدئ اوس راځو موږ تاسې یو دا برخه جوړوو ورته دغه برخه د دې برخې جوړول اسانه دي زه دې ځای نه راځم لومړی شفت سره یو ریکټینګل رسموم دې ته یو رنګ ورکوو هر رنګ چې ستاسو خوند خوي مثلا زه راځم دې ته یو داسې یو دا رنګ مې ورکړه ورته کله چې مو دا رنګ ورکړه د دې آوټلاین زه څنګه کومه ختموم دلته تاسو وګورئ دغه برخې موږ جوړې کړي دي د برخې ملګري ډېرې اسانه دي د دې ځای څخه زه راغلی یم او یو ریکټینګل مې راخیستی داسې مې رسم کړی دی همدا ریکټینګل د الټ په واسطه او شفت ورسره یو ځای سیده یې دلته خواته راولئ داسې دې خواته مو هم رسم که او بیا دا ټول سلیکټ کوئ او دلته سنټر یې کوئ صحیح شو سنټر هارزنټلی الاین سنټر دې څخه وروسته بیا موږ تاسې راغلي یو او یو دانه ریکټینګل را اخلو داسې په دې شکل یې دلته رسموو چې تقریبا په دې ساحه کې ځان برابر کړي داسې او بیا همدغه یو الټ نیسو او شفت سیده یې راوړو دلته ږدو او بیا دا دواړه سلیکټ کوم دا دواړه او بیا د دې ځای څخه راځم شیپ ټو بلډر را اخلم دا را اخلم او الټ په واسطه دا هم ډیلیټ کوم دا برخه هم ډیلیټ کوم صحیح شو ډېر مې لکه چې دا به لږ زره پاس طرف ته یوسو ډېر مې ډیلیټ کړه دا لږ زره داسې پاس کړم په دې شکل او دا دواړه هم سلیکټ کوم دا دواړه او دې ځای څخه شیپ بلډر را اخلو دلته کلیک کوو الټ په واسطه او په دې باندې کلیک کوو دا مو هم ملګري جوړ کړه که چیرې په کومه برخه کې مثلا تاسو لږ دا کوچني کول غواړئ موږ تاسې کولی شو د څه شي نه استفاده وکړو ډایرکټ سلیکشن نه استفاده وکړو مثلا دا برخه ته لږ زره ډاون ایرو ووهئ دا وګوره خپله راکمیږي ته اوس ګوره زه دا صفر ته رسوم داسې صفر یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس په اندازه مې جوړ کړه دا هم سلیکټ کوم یو ځل دا صفر کوم داسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس دا برخې مو جوړې کړې
کله چې مو دا برخې ملګرو جوړې کړې اوس دا ټول باید یو شیپ شي. نو شیپ بلډر راواخلئ او د دې ځای نه داسې په دې باندې خط کش کړئ، د ټول سلیکټ کړئ یو ځل او بیا شیپ بلډر راواخلئ، د ټولو باندې داسې خط کش کړئ چې ټول یو شیپ شي. کله چې مو یو شیپ کړ د دې مختلفې ګټې دي. اوس موږ تاسې دې یوه فایده ګورو. زه دې ځای نه شیپ یا ډایرکټ سلیکشن ټول اخلم او دغه برخه سلیکټ کوم او بیا شیفت نیسم، دغه نو پات سلیکټ کوم، غلط مې کړ دا برخه سلیکټ کوم، شیفت، دا برخه نقطه سلیکټ کوم، شیفت، دا نقطه سلیکټ کوم، شیفت، دا نقطه سلیکټ کوم. دا چې ټول سلیکټ کړه بیا دغه نقطه ونیسئ، لږ یې دې خواته د اړخونه راکش کړئ. تاسې وینئ دا طرفونه داسې ګول شول. دا چې مو وکړل د دې نه وروسته راشئ دا نقطه سلیکټ کړئ او بیا شیفت سره دا نقطه سلیکټ کړئ، شیفت سره بیا دا نقطه سلیکټ کړئ او بیا د شیفت سره دا نقطه سلیکټ کړئ او بیا دغه ګرد دا نقطه ونیسئ، لږ یې دې خواته راکش کړئ. وینئ دا طرفونه موږ تاسې څنګه کړل، ورته برابر مو کړه. هغې نه وروسته دا شیپ یا دا ساعت راواخلئ، دلته راوړئ او ښي کلیک، ترانسفورم وبخئ، ارینج، برینګ ټو فرنټ، دا مخته راوسته. اوس ګورئ لاندنی شیپس موږ ستاسې که چیرې رنګ یې بې خونده وي ولنه ښه خبره ده چې موږ تاسې داسې یو مناسب رنګ دې ته ورکړو. که دا رنګ مو خوښ وي آوټلاین ورته ورکوو، مثلا آوټلاین ورکوو تور، آوټلاین ورکوو تور. ښه دا که مو نه وي خوښ بیا ډبل کلیک، لږ به یې داسې رنګ کړو چې لږ ډک وبرېښي. دا لږ وړوکی کوو، شیفت سره یو ځای نیسو، لږ یې وړوکی کوو داسې او اوس دا د دې په منځ کې ږدو. ګوره په منځ کې ایښودل چې کله موږ تاسې کوو دلته یو څه اپشنونه لرو. دواړه سلیکټ کړئ، دلته راشئ الاین سینټر او دلته ورټیکل او همدارنګه هوریزنټل. دا څنګه شو؟ په سینټر کې د دې ځای په ځای شو. دلته لږ رنګونه مختلف وو، دلته ما په دې شکل باندې کړه. نو فایل ته راځم، سیف، دا ځان سره سیف کوم یا هماغه پخوانی فایل زموږ دا هم سیف کوم، سیف پریکټس ورته وایم، پریکټس او سیف. چې موږ سره سیف وي آینده چې کله موږ تاسې دې ته بندونه جوړوو دا هم دې ځای څخه به جوړوو. ملګرو امید دی چې تاسو به د درس څخه یو څه زده کړي وي.